يا من عصيت الله يوما غافلا أنسيت أن الله قد أعطاك. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم. الله عز وجل فدي آيات مبارك كذا سفرمائي لي يا أيها الذين آمنوا أي هو كسانو چه إيمان راولي يعني أي مؤمنانو إذا نودي للصلاة كل چه أذان وكرل سي دل منزد پار د جمعي دل منزد پار أذان وسي فسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع نو تاسي دا الله تعالى ذكر تا زانونا آماده کی چاغ خطبه ده او د جمعي المنزلي نو دغه خطبه او د جمعي المنزته زانونا آماده کی د دې اهتمام وکي یعنی خطبه تراسي د جمعي المنزه تراسي وذر البيع او تاسو بيع رانیول او خرڅول پریږ دي ذالکم خير لكم دغه کار ستاسو د پاره ډیر غوره دی چې تاسو د جمعې منځ ته راسي خطبې ته راسي ان کنتم تعلمون کچیر یاس تاسو پوهیږي که تاسو پوهیږي خدا کار ستاسو د پاره ډیر غوره او ډیر ښه دی. په دې آیت شریف کې د نودی کلمه راغلې دا د ندا څه ده ندا د آواز په معنا دی خو دلته د نودی سمراد اذان دی یعنی ندا دلته د اذان په معنا دی معنا یې دا ده چې کله اذان وکړل شي د لمانځه دپاره د جمعې په ورځ نو فسعوا الی ذکر الله نو تاسو بیا د الله تعالی ذکر تراسی د الله تعالی د ذکر خطبه او لمانځه اهتمام وکي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې د جمعې د لمانځه دپاره یوازې دغه یو اذان کېدی چې هغه تر خطبه د مخه د خطیب په مخ کې کیږي بس دغه یو اذانو دا اذان د حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه زمانه کې هم وو بیا د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه زمانه کې هم وو کله چې د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه خلافت رالی خلق ډیر سول نو بیا حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه فیصله وکړل چې اوس یو بل اذان ته هم ضرورت شته اوس خلق ډیر دي نو باید خلق لږ د مخه لا خبر شي تر څو خلق د جمعې لمانځه ته ځانونه آماده کړي نو بیا یو بل اذان هم مقرر کړي چې هغه د مخه کیږي نو دغه اذان چې دا اوس یې موږ اول کوو همدغه اذان حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه مقرر کړي او هیڅ یو صحابي هم انکار نه دی ورباندې کړی پر دې باندې د صحابه کرامو رضی الله تعالی عنهم اجمعین اجماع شو نو دغه اذان چې اوس یې موږ اول کوو دا په مشروعیت کې دوهم دی یعنی دوهم ځل مشروع شوی د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه په خلافت کې او کوم اذان چې دوهم کیږي هغه په مشروعیت کې اول دی یعنی اول ځل هم هغه اذان کیږي نو اوس خبره په دې کې ده چې آیت شریف کې دا راغلی اذا نودی للصلاه چې کله د لمانځه دپاره اذان وکړل شي نو دلته کوم اذان مراد دی
ځینې مفسرین خدا سی وای چې دلته مراد هغه اذان دی چې دغه آیت شریف د نزول په وخت کې کیدی. دا آیت شریف د نزول په وخت کې هغه اذان کیدی چې دا د خطبې تر مخه کیږي، د خطیب په مخ کې کیږي، هم دغه اذان وو. نو باره د آیت شریف معنا دا سو چې کله دغه دوهم اذان وشي دا د خطبې د مخه د خطیب په مخ کې، نو تاسو د الله تعالی ذکر تراسي او رانیول او خرڅول پرېږدي، هغه شیان در باندې حرام دي. البت د دې رانیولو او خرڅولو په حرمت کې بنو بیا د اول اذان هم دا شوي لکه دوهم اذان، یعنی په دوهم اذان سره خو بل اتفاق خرڅول رانیول هر هغه کار چې هغه سړی د خطبې سره ګرځي د جمعې د لمانځه سره ګرځي هغه به ټول سړی پرېږدي، هغه کارونه په دغه دوهم اذان سره حرامیږي. پر دې خبره خو اتفاق دی. او اول اذان هم دغه حکم لري، یعنی په اول اذان سره هم دغه شیان حرامیږي. نو البت دا به فرق وي چې دا حکم به په هغه اول اذان کې چې تر خطبې لږ د مخه کیږي د خطیب په مخ کې، هلته به دا حکم قطعي وي، او په دا بل اذان کې به بیا ظني وي دا چې اوس اول کیږي. او د ځینو مفسرینو رایه خدا ده چې په دا نو دی کې چې کوم اذان ته اشاره شوی، یعنی دا اذان دا کلمه کېدلای شي چې دواړو اذانو ته شامل شي، هم هغه اذان چې د خطیب په مخ کې کیږي او هم هغه اذان چې اول کیږي. البت هغه د خطیب په مخ کې چې کیږي هغه اذان ته بنو دا کلمه په عبارت النصر شامل وي، او کوم چې دا اول اذان اوس کیږي دې ته به د نص په اشاره سره شامل وي. نو به هر حال د امت د فقهاو پر دې خبره اتفاق دی چې د جمعې په دغه اول اذان سره رانیول او خرڅول او هر هغه کار چې هغه سړی د خطبې سره ګرځي هغه د جمعې د لمانځه سره ګرځي دا به ټول سړی پرېږدي، دا کارونه ټول پر سړی حرامیږي بس په دا اول اذان سره. پر دې د امت د فقهاو اتفاق دی، د چا اختلاف په کې نشته. لأطعت خالقك